نه رسمي ده نه یې څوک مني او نه دا د منلو ده. هر څوک چې ډیورنډ رسمي خاوره بلي هغه مورخرڅی ده. ډیورنډ چې څوک رسمي خاوره مني دې ته سرحد او پوله وایي هغه مورخرڅی ده. دا د افغانستان خاوره ده. موږ چې موږ به چې وړوکوالي کې لوبې کولې نو موږ به هم داسې شرطونه او قسمونه یو بل ته ایږدل چې څوک کور ته اخره کې ورسي هغه به غټ خري. د ماشوموالي لوبې به وایي دا. اوس که هغه لوبې موږ د ولسوالۍ او نړیوالو غټو مسلو ته راولو د ډیورنډ دا کرښه چې ده چې دواړو طرف ته پښتنو ته وینې یو ځای دي، کاروبارونه یو ځای دي، رشتې یو ځای دي، احساسات ورسره تړلي شوي. په هغې کې دا خبره کول چې څوک دې ته باډر وایي هغه مورخرڅی دی. نو دا تاریخ احساسات نه غواړي، تاریخ حقایق غواړي. زه غواړم چې تاریخ حقایق مخې ته کېږدم ځوانانو ته زده کړې لپاره. پهلنۍ خبره دا ده چې ډیورنډ دا کرښه دا دومره غټه مسله نه وه په پښتنو کې. دا مسله 2004-2005 نه دا شروع شوې ده. دا څنګه شروع شوې ده چې د انډیا یو پروفیسر زه وایم چې ډیورنډ ته څوک پوله وایي هغه مورخرڅی ده. دا په جواب کې څه وایي؟ وایي نه داسې نه ده. نو دا خاوره نه رسمي ده نه یې څوک دا خبرې ما 2 کاله مخکې کړي دي په یو تلویزیون کې. او نه دا د منلو ده. هر څوک چې ډیورنډ رسمي خاوره بلي هغه مورخرڅی ده. ډیورنډ چې څوک رسمي خاوره مني دې ته سرحد او پوله وایي هغه مورخرڅی ده. دا د افغانستان خاوره ده. موږ چې موږ به چې وړوکوالي کې لوبې کولې نو موږ به هم داسې شرطونه او قسمونه څوک دې ته باډر وایي هغه مورخرڅی دی. ولې نه دی پوسټ کوي په هغې کې اکاونټ نه دی؟ تاریخ حقایق غواړي. زه غواړم چې تاریخ ریپورټ چې کله اکاونټ نه دی. پهلنۍ خبره دا کرښه دا دومره غټه مسله نه وه په پښتنو کې. دا مسله 2004-2005 نه دا شروع شوې ده. دا څنګه شروع شوې ده چې د انډیا یو پروفیسر سیدو په نوم باندې هغه خپل د هندو اخبار کې یو ارټیکل شایع کړو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د 100 کالو معاهده ډیورنډ وه هغه ختم شوه. دلته افغانانو هم په افغانستان هم په یقین وکړو دغه په خبره او پاکستانیانو هم د لا علمۍ د وجې په یقین وکړو. زمونږ جنرال حمید ګل هم وویل او د پښتونخوا ګورنر چوک امر کمانډر خلیل الرحمن هغه هم په دا یقین وکړو. ټولو خلکو په یقین وکړو چې دا د 100 کالو وه. دا مسله د هغې ځای نه د انډیا نه شروع شو په موږ باندې زموږ پښتنو ترمنځ. دې کې معاهده کې د 1393 د ډیورنډ معاهده کې یو ځای کې د 100 کالو د لیز ذکر نه دی شوی. اوس دا معاهده ختمیږي څنګه؟ په نړۍ کې معاهدې څنګه ختمیږي؟ دا رسمي پوله بولي. دای ډیورنډ رسمي پوله بولي. رسمي پوله. بیا دلیل څه وایي؟ وایي کله چې 100 کاله مخکې دا پولې سره جوړې سولې نو سعودي نه ډېر ځایونه بیل سول، دا سو هغه سو کویټ سو. دا اوس به هغوی وایي چې زموږ دا پولې نه منو، دا خو کیدای نه شي، دلته م عرب دی هلته نه. زه درته وایم د 400 غلماره یو هغه پولې دي چې د دوی ترمنځ تفاهم سوی ده بیا پولې جوړې سوي دي. یو هغه پولې دي لکه آذربایجان چې هغوی 45 کاله بعد بیرته خپله خاوره اخیسته. یو هغه پوله ده لکه شمالي جرمني او جنوبي جرمني چې کله روسان مات سو د برلین دیوال هم ختم سو، جرمني بیرته سره یوه سوله. زه درته وایم چې جرمني یو کیدلی شي، آذربایجان خپله خاوره 45 کاله وروسته نیولی سي، افغانستان ولې خپله پوله بیا که چیرته معاهده خو اول شوې نه ده، دا هېڅوک نشي ثابتولی چې معاهده دې شوې وي. هېڅوک دا نشي ثابتولی چې د ډیورنډ معاهده دې شوې وي. امیر عبدالرحمن خان دې کړي وي یا د غازي امان الله خان کړي یا د تر هغه مخکې چا کړي وي. نه، معاهده نه ده شوې. دا پوله ونه دلته افغانان که چیرته دا پوله وای نو دغه عرب ملکونه چې دي دوی یو بل ته هیوادونو ته چې ځي دوی خپله ویزې سیستم لري، پاسپورټ ویزه لري. فرض مثال مصر ده، سعودي نه مصر ته خلک ځي نو ویزه لګوي، له مصر نه سعودي ته ځي ویزه لګوي. همداسې د ترکیې امپراتوري وده. خو افغانان چې کله دا پوله معلومه خو نه ده پوله د خاتم پښتانه و خاتم پښتانه تر 2019 پورې تر 2019 پورې نه تر 2018 پورې په دې پوله باندې ویزه او پاسپورټ نه و. افغانان به په هره لار باندې په کوټه، په تورخم، په چمن، په وزیرستان، په واڼه، په دې ټولو لارو بغیر ویزې او پاسپورټ تله.
په پېښور کې په اټک کې په اسلام آباد کې په کراچۍ کې چا افغانانو ته نه ویل چې ویزه دې چیرې ده پاسپورټ دې چیرې ده ځکه ښه چې دا پوله وه نو نن نه 50 کاله مخکې ولې ویزه او پاسپورټ نه و نن نه 10 کاله مخکې ولې ویزه او پاسپورټ نه و ځکه دا پوله خو رسمي ده که نه او جنرال صاحب دی هلته که پام دې کړی وایي زمونږ جنرال پلانکای یو 10 دقیقې وروسته میسج درته کوم ښه زنګ درته وهم نو دا وخت پولې مولې دا پولې پاسله دې را شروع سو ویزا او پاسپورټ هغه نه وروسته شروع سو هغه نه وروسته دا سرحد سو هغه نه وروسته دا مسله د دواړو ملکونو شوله نه ګوره که نه حمزه صاحب محترم ته خو ډېر نر افغان یې ستاسو جرنیل زموږ جرنیل او اوس ابو عرفانه دا کومه ښځه چې تا پرېښې دا اوس حمزه ته یو کال ورکړه یو کال به هغه ورسره تېر کړي ای پر پدر د نالڅه ای مردګوه ای بېناموسه ای خنزیره تو لعنت دې وي په تا باندې کار هم نشي ده ورسره 2 ورځې مخکې ما سره ټول ډیټیل ستا د همدغه سړي ما تل دا څوک دي دا زه نه پیژنم بیا مې نومونه ورته ولیکل تقریبا 8 نومه مې ور ولېږه ما د دغه په اړه معلومات راکوی دا زه نه پیژنم بیا یې ویل چې د ما کورنۍ موضوع د دې کې ګوتې مه وه بیا اوس راته وایي ته خو پښتون او افغان ته ولې داسې کوې د ما په شخصي زه درته وایم که شخصي حریم تا ته مهمه وای تا به د یو افغان ځوان مېرمنې سره زنا نه کوله تا به د خلکو نکاح کړې ښځه نه بوله بیا مردګه ته د همدغه ښځې چې د بل په نکاح کې وه ته د ده له کوټې نه د ده په مصرف او د ده په انټرنیټ باندې ته لایف راتلی د افغانستان ښځو ته د ازادي غوښتله د هغوی حقوق دې غوښته در حال سته په خپله د یو افغان پیغلې په حقوقو باندې ډاکه وهلې د هغه پیسې دي وهلې د هغه زندګي دي وهله د هغه د یو کال در باندې مصارف وکړه چې سترګې دې خلاصې سولې لاړلې ته نه انډرسټینډ Yes. جنرال صاحب دغه درته ویلي دي سینما په شخصي هغه باندې تعرض مه کوه دغه ته ویلي دي بغیر ثبوته کار نه کوم کاري سعید ورته څوک ورته دغه شخصي حریم ته ولې د چا چې څنګه ما ته خپل عزت مهمه ده همداسې د هر چا عزت راته مهمه حسیبه که تا په ښځې باندې څوک دغسې وکړي تا له خور سره څوک داسې وکړي غبرګون به دې څه شی وي خور لرې مور لرې عزت لرې که نه چې د بل چا په عزت ډاکه اچی هغه بلا ورپسې جنرال صاحب دا خو دوی عادت ده په دغې باندې دوی ته دغه عیب نه ده دا د وطن په هکله چې ته کومې خبرې کوې دومره ته داسې وطن دوست دی وطن دوستي خو دې ته نه وایي چې ته راجګېږه چې ته تخریب خبرې پکې کوه دا هم بلا ورپسې دا د سپای دی ولې ځان سره نه هغه چې شهید سو خلیل الرحمن حقاني تا څه خبرې پسې ونه کړلې د مونږ ګانګز ولس ده زه چې وایم د مونږ ولس ګانګز ده موږ به سې ورپسې څه ویلی وای دا شیخ دا وایي توهین کوي نو خو نه خو هغو به راته ویلي دا وایي توهین کوي اوس سنبوی سنبی خان وایه خیر د بعضې ملګري لاندې په کمنټو کې لیکي وایي کومه د ثبوت تاسې د جنرال صاحب لایف مخکې ونه لید جنرال صاحب وویل زه تر سبا پورې انتظار ورته کوم که دې سړي بخښنه وغوښتله نو مشکل نشته سبا هم نه سبا هم ځینې خبرې سبا لرم د یو هفته ټایم ورکوم بیا پس له هغه زه بیا مجبوره یم مجبوره یم
اوس هلته ورځ ده امریکا کې راسه ما ته شواهد وړاندې کړه په دې شرط دې پرېږدم په دې شرط چې نور به د اسلامي امارت په غازیانو اتلانو پسې خبرې نه کوي که کوې ملاس د اخلاص نرغوندې کوه توهین مه کوه انتقاد وکړه نیوکه وکړه حق دې ده ښه په نری وکړه توهین مه کوه دا مه وایه چې قرآن ولې په عربي کې راغلی دا مه وایه چې حمزه د ما په سر مه کېنوه Understand? عمران ورور ستړی مه سې عمران اورې راسه کوم نرس تاسې دفاع یې وکړي راسه راسئ د ولسمشر راتلونکي ولسمشر کمانډو څومره توهین هم وکړه ته راسه ته خو د خیریه بنسټونو والا سره حسابونه کوې جنرال صاحب دوه ملګري دي راوښیځوم په دفاع کې ملګري خو دلته ملګري انتان نه ورکوي دلته مخالف نه ما د دوه ملګري دي دوه دفاع ملګري ښایي جنرال صاحب یو اوس بلې نه دی خبر کم دوی خو چې دا کومې پیسې اخیستې دي ښه دې کې یو څه روپۍ د اوسني نورو چاپلوسانو ته هم ورکړي دي هغه بیا راجګېږي دا بعضې نور پسې شروع کړې ده شیخ دا ویډیو ته وګوره جنرال صاحب او بیا مې یوه ځانګړې غوښتنه د هغو افغانانو د هغو ملګرو نه دی کوم چې زما تصویران لرې که لرې دا معلوم دی دا تر اوسه پورې چا مور نه دی یاد ما د چا ناموس نه دی یاد A few moments later. جنرال صاحب دا دومره ویده ولس نه کسنه ما د چا ناموس نه دی کړی 12 بجې دي د الله خاطر وکړئ د قرآن خاطر وکړئ کنځاوي مه کوئ ما ته خطلی ما لایف کې ما ته قسم ده ټول نظام ته کنځا کړي پرون دلته د غلجي په نامه د کچیشه دی او حرامي ده د ما لایف ته مې راغلی هغه او دا بل سنبی یو طالب ورغلی په خدای چې ټول ورته د مور خور کنځلې وکړلې کاتک خو د موږ شودګان ریکارډ نه تې کوي ولې د هغه زه چې دا لایف ته ورختم هغه اکسپیر شلغم ژورنالیست تښتېدلی نور هغه پوی کړي ول هلته سیبې راغوښتی و هلته یې مشال سپي ته هډوکی اچولی و په دې وخت کې وایي ته وغپېږه دا په چا ډول باندې دا کارونه کوي چې ودرېږه عام ولس پوه نه سي الله سي ښه دوستانو بس د ما دغومره خبرې وې نور وایس کاکا نه غږ دې وباسه که نه وی عبدالله وروره ستړی مه شه برکات جنرال صاحب څنګه حیثیت ته ښه دی چېرته ورکوره کې پیره دوبۍ لکه چې بعضې ثبتونو پسې ګرځېدم هغه حسیب به ویلې وای د حکمتیار په اړه ته څه وایې او دا او هغه نو اوس نن مې ثبتونه پیدا کړي دي وروره زه به د حکمتیار زحمت درته نه کېږي وټساپ کې ما سره شریک کړه نه صاحب دا محرم هغه دي درته به یو څه وخت ورکوم بیا په دې رسنیو کې په ټولو سره رسنیو سره شریکول ما نه ستا څه شی پټ دی چې اوس دا اوس نه که نه خدای دې غرق که اوس نه که نه بیا صحیح دی ولا ما ته امانت را لېږلي دي او همدغسې راتېلي که یې نه منله بیا به درته اجازات ده کوم امانت ما خیانت کړی تر اوسه پورې د کومې ورځې نه خو دا چې زه تا ته لېږم زه خیانت کوم که نه خدای دې تا بیخ شین کړي خیانت نه کوې خو ته داسې لکه زه او زه داسې یم لکه ته یوه خبره که څنګه دا خبره ده په سیاسي مبارزه کې خو همدغسې دی دا دومره خلک عبدالله وروره قسم مې دې په الله وي چې هغه فریادونه ته واورې که د تا زړه دې وسپنې و که دې ونه ژړل ما ته ووایه چې تا غول خوړ دومره ظلم سوی ده
د حاتف مختار نه بدتر ظلمونه یې کړي دي. نه مړ حاتف مختار خو به سم پیر درته معلوم سي. څه قسم ته دنیا ده. او زه ستړي مه سئ. وایس کاکړ وروره مایک دې خلاص کړه مهرباني. سلامونه جنرال صاحب محترم، فدا محمد وروره د نور دوه دوستانو خدای دې وکړي جوړ روغ اوسئ. جنرال صاحب محترم، زه دغه موضوع باندې نه غواړم چې بحث وکړم، ځکه دا خلک ستاسو د مخه موږ پېژندلي وو. دا چې کومه موضوع تاسو نن راپورته کړې ده واقعا دا زما په شمول هر افغان ته د خجالت ځای ده، هر ځوان ته د خجالت ځای ده، هر یو مسلمان ته د خجالت ځای ده. او خدای تعالی دې د هیڅ چا دومره زیات ابرو عزت او حیثیت نه بربنډوي چې څومره د چا ناموس او عزت څوک لاس اچي هغومره د هغه عزت پایماله کېږي. ځکه آیات شریف دی په قرآن کې چې ځکه تفسیر ته نه ورسره ځو دغومره به وایم چې پاکې ښځې وایي د پاکو نرانو دپاره دي او ناپاکې ښځې د ناپاکو نرانو دپاره دي. موږ همیشه وخت چې افغانستان کې هره موضوع ده د هر چا سره که ستاسو سره مخالفت مو کړی ده، که ستاسو دوستانو سره یا زموږ سره یا توهین تحقیر سوی ده، دا خوله مو تر دې غوږو څیرې سوې ده چې وسړیه بېادبي دې ډېره معافي. سپي تر اوسه زموږ غوږ نه ده وړی ده، خپل غوږ ونیسئ بیا ځغلی دی یو چا پسې. خو دا خبره زموږ دا نه اورېدل کېږي، ځکه دا همداسې کوړ او ړوند ملت ته دغه ځوانان هم چې نن راپورته سوي دي زه هم حاسب به یې اوس یو مثال اکثریت مطلق تاسو خبر نه یاستئ اروپا کې هم دا مسلې روانې دي. ځکه خلک بیریږي خپل حیثیت او خپل ابرو میډیا ته نه ورکوي. تاسې به شاید په خبرو کې ولیدلي یا به په ټیک ټاکو کې لیدلي دا اوس هم یو استاد لمر په نوم باندې یو شخص په دقسې موضوع کې بیچاره په چاقوګانو تېره شپه وهل سوی ده. دا ډیر د شرم خبره ده او دا ډیر یعنې زه دې ته اوس حیران پاتې یم دغسې شخص ولې ځان ته حق ورکوي. راځي د افغانستان کاکړ صاحب د بیچاره شخص څه شی کړی و؟ دا بیچاره خو دومره مشهور کس هم نه و، باور په خدای دا استاد محترم استاد لمر چې دا ښه هلک ده، ښه ځوان ده. دا موضوع چې ده یو ناموسي موضوع، یو چا خپله کوچنیان خپله مینه یې وژلې ده، نو هغه باندې ده ډېر زیات نیوکې وکړلې چې ولې د خلکو ښځې راولئ، ولې نکاح ورسره کوئ، ولې ځان سره ساتئ، بیا اخر کې د هغه بچی په نس کې و هغه ووژله. ولې په څه کم حق حقوق باندې ځان ته حق ورکوئ د خلکو نجونو سره یا نکاح کوئ یا نه کوئ یا ځان سره ساتئ. ډېر سخت دی قوم بیخي ورټئ ورسره، ځکه هغه معلوم و هغه اشخاص چې څوک وه. نو زما بحث په دې دی زه نه پوهېږم دا خلک ولې دومره په سپین سترګۍ باندې د افغانستان په یو داعیه د افغانستان هغه عزتمند داعیه که 100 کلن تاریخ ته یې ګورې که 15,000 کلن تاریخ ته یې ګورې موږ هر څه په ناموس باندې ولاړ دي، په عزت باندې ولاړ دي. دا سړی د کوم قوم پورې مربوط و که خفه کېږي نه. لکه دغسې یو پېښه دلته کاناډا کې د سینټ کاترین کې هم شوې ده چې د سیم قوم نه دی که د ډفرنټ قوم نه دی. نه دغه فکر کوم هغه هلکان د پنجشیر دي. چا چې دا کار کړی نه دا بې د جنرال صاحب محترم لاندې یو چا کمنټ ته کړی خبرې چا ته کړی د شیرنۍ ورور ته کړی ډاکټر وای دزمار طالبان دغه سړی چې تمام ورځ شیرنۍ په لایف کې وسره کېنولي دغه نن سبا تاسو یا موږ ته وایي چې دزماران دي طالبان او خپل گیمونه دی کوه ډبل ټیپ دی کوه اگې ماګې په خلو کې نه سزا ولاړ سلا دې ته هدایت وکړي یاره. جنرال صاحب ستا لایف کې خو زه زیات لاندې ډېر زیات سپي غاپي. ما فقط او فقط یو 10 الا 40 نفر میوټ کړو لایف پاک سو کوسم په دې لایف کې 2.5 نفر ناشتي دا د دوی یو تکتیک د تواب صاحب محترمه او ان شاء الله موږ په نږدې وخت کې شیخ د زیم یا د موږ ملګری به د جنرال صاحب په حمایت کې لایفونه جوړو او هر هغه څوک چې د جنرال صاحب مینوال وي سر له سبانه به ټول د جنرال صاحب ډی پی لګوي خیر هغه بیا موږ خپل لایف کې دا خبره کوو ان شاء الله جنرال صاحب ډی پی لګوي. نه خیر مشکل نه زه درته یو خبره کوم پوه شولې زمونږ او ستاسو هدف باید یو شخص نه وي په امارات کې فرض مثال یا پلانکای وزیر یا نظام همیش ملی منافع زه یو انسان یم یو شخص یم خدا نخواسته سبا به مې داسې یو څه کړي وي چې بیا به تاسو شرمېږئ را سره
زه معصوم نه یم، قسم په خدای ګناهګار سړی یم. تر دې حده به چا سره مینه نه کوو چې سبا یې په هغه مینې باندې پښیمانه یو. د نظام ملاتړ کوو، د شخصیت پرستي هېڅ ضرورت نه ده چې زه په نظام کې پلانی دا نه. وروره په عموم کې د ما د نظام ملي مصالح ما ته مهمه دي چې هر څوک د دې مصالحو په وړاندې ولاړ وي، اگر که هغه په نظام کې اگر که د نظام ټول خو دا ملي مصالح په خطر کې دي، والله که زه ورسره ودرېږم، والله که په ټول عمر هغه وکړم، نه رزق د چا په لاس کې ده. وروره ملي مصالح دي، په ملي مصالحو باندې ښه په نره درېږو. او پاتې شوه دا چې ملاتړ او دا دوی د راځي کمنټو کې د لګیا چې څومره د موږ واس کېږي هغه به بلاک کوو. جنرال صاحب ته اجازه وکړه قرآن د هر یو خولي کېدل ته هډوکی چغ کړم، ولا که یو رانه غلط کمنټ وکړي صرف زیول نه میټ کوو څه کېږي کنې ورته میټ کوه چې ځورېږي او څه کولی نه شي. بس ګورې سنبیګانو راواړوئ نو زه دلته ګوره زه خو یې کوی سمه چې هغه یې کړمه. او جنرال صاحب دا ډیره یو حقیقت خبره وکړه، د اشخاص پرستی به بیرته راځي، بت پرستی په معنا باندې ورکول کېږي. خو تر کومه وخته چې اوس وګوره دوی دغه سړي څومره هغه وکړه د موږ توهین یې وکړه، نن دغه د خدای پاک د ده هر څه د ما لاس کې راوړل، فقط یو موبایل او دغسې خلکو ته ښودل دي، بس خدای شرمول دي. جنرال صاحب ډېر مهارت باندې غوښتل چې تا به دا سوشل میډیا کې کم راولي، د تا احساساتو کې داسې الفاظ تا له خولې نه وویستل چې په هغه باندې افغانان وځورېدل یا خفه سو یا مثال په هغه سو، خو رب العالمین له چا سره مل وي که نه نو هغه به انشاءالله هېڅکله نه پاتې کېږي. تاسې جنرال صاحب جنرال صاحب میسیجونه که ته اورې مایک دې بند کړه، خامخا غږ دې بیا دې خواته د موبایل راونوځي که کوم شخصي میسیج یې. او طواف صاحب محترمه تر کومه وخته د کومه رئیس جنرال صاحب پیژنو تر دې دمه انشاءالله خدای مکړه موږ د ده په ملګرتیا نه یو پښیمانه سوي. نور دې خدای پاک موږ ته دا وس راکړي، جنرال صاحب ته دې خدای پاک دا وس ورکړي. هغه عبدالله وروره دغه یو کوني لوچاک خبریال دی، زه له ډېره پخوا پیژنم چې ده به ډېر مفعول انسان ده. یوسفزی پرون د ما په اړه باندې ټویټ کړی ده، هماغه ټویټ کټ مټ ما نشر کړی ده، کټ مټ. او دا مې ورسره لیکلي دي چې زه هرې محکمې ته هر جي ته هر څوک چې په ما د شاهدي وایي زه اوس هم حاضر یم، علني لایف. نو دا یې دې همدقسې جرأت وکړي ودې وایي چې مبین چې دا کومې خبرې کوي زه آماده او حاضر یم. او زه سمیع یوسفزی په هېڅ صورت نه پرېږدم، والله بالله چې زه په لندن کې وي په هر ځای کښې دی وي زه به ما ملګرو ته ویلي چېرته اوسېږي دا لندن کې ده چې دی ما مدافع وکیل سره لندن په کوم ښار کې دی دا هغه ته بیا زه ټول ډیټیل ورکوم. نو ده باندې زه عریضه کوم، زه د اعاده د حیثیت دپاره دا په هېڅ صورت نه پرېږدم افغانستان ته راتګ، خو به تر هغه پورې چې دی په دې اړه وضاحت ورنه کړي. او ده د 1904 نه وي خبره کړې، زه قسم خدای هغه وخت ماشوم وم پوه شولې، او ما واده په 2003 کال کې کړی ده. نو زه عجیبه ده والا خیر په هر صورت ګورې جنرال دغه دا یې ووایي چې زه حاضر یم. معلومه ده تا ته په مجازي نړۍ کې خپله ښه معلومه ده ته چې د عزت او زینت د الله تعالی په لاس کې دی. د دنیا ټول انسانان که ستا په مقابل کې ودرېږي او د دې اخیستلو کوشش تاسو ښه وکړي هېڅ هم نشي کولی. او که دا ټول د دنیا انسانان غواړي چې تا ته عزت درکړي او الله رب العزت ونه غواړي بیا هم درته نشي درکولی عزت. نو دا کړنه د الله تعالی په واک او اختیار کې ده. دا خلک په همدې باندې چې دی سوځېږي چې جنرال صاحب خو نه بل څه وایي ته په 1904 وایي ته 14 کالان دا بل دومره بې عقل ده چې دی د 1904 نه وي تر ننه پورې تاریخ باندې نه ده خبر چې څو کاله سو، له 2000 کال نه تر اوسه پورې خبرې څو کاله سو، 25 کاله، 4 کاله هغه ورسره واچوه 29 کاله. نو زه خو څه د 70 کالو نه یم، خدای دې غار که پرونی بچی یم. سپینګری کوي ته بل واده کوي د سپینګری کوي دا ظالمان دي. دوی په دې نه پوهېږي وایي ته 14 کالان یې 1904 نه وي نه تر اوسه 14 کاله راځي.
نیت ته صفا دی چې چا در پسې راغستی ته خدای پاک درته داسې په ګیر در کړی دی چې مه کوه په خطره راواغله کومه سنبۍ نسته لاندې مامای ورسته استخبارات لري یو وایي چې دا د دې څه قسم ته استخبارات یې خندلې چې زما اکثریت قسم په خدای چې دا د زه خو دلته ډېرې خبرې په 10% مې کړي په والله دا منځ مې ورته ویستلی ده دی مې هم حیرانه کړی ده نه هغه 400 والا چې خپل اکثري پورته کړي په انسټاګرام باندې ویلي چې سخت استخبارات دي ولا چې خو ما پورته کړي دی هغه راغستې دي د دې معلوماتو په اړه باندې زه وایم چې دا معلومات چېرته نشر شوي چې دا راټول کړي داسې دا صحیح ده دا د تا په انسټاګرام باندې وو اوس نشته لرې کړي دي ډېر مخکې لرې کړي دي یو کال که 8 میاشتې کېږي چې لرې کړي دي دا هغه وخت راوتلي وو خو د دې په اړه باندې تا ته چا څه ویلې نه مونږ خو سړی پرېږدو چې مخکې لاړ دا اسیب ته څومره پروموشن ما وکړ هله عبدالله ورور به لاس وره ما ته ویلي چې دغه خبیث سره مه راځه ما وروره د آرمي خپل یو میشن ده زه مخکې ځم یاره خو ته د وټساپ خبرې هم دلته کې استاد ته چې ته لایف کوې چې ما ته ویل دي چې مه راځه ما ته شخصي کې ویل ماشال ورته ما ورته ویلي دي دا راته ویلي ښه جنرال صاحب محترم د ځینو خبرو کې در سره موافق یم خو د صاحبزاده صاحب په موضوع باندې نه یم در سره موافق صاحبزاده صاحب څوک ده حمزه جان نه بزنم کور ته دی بوزه ځان په وغه ودی غي نور خو کار ملره ختم کړ دڅه نور خبره ته ضرورت نشته یاره خو دغه خلک ځانونه مې جوړوي بزنم اوروره الله خو پیدا کړی وای ځانونه خسړی مې جوړوي مونږ الله تعالی ور پیدا کړی په دې باندې نه کوئی نسبی تاسو خپل مجلس کې وای ما چا سره وعده کړی او چې لاس د قیروس سره میسج کوم لایف نه بندوم مایک بندوم تاسو خپل مجلس کې وای ورور زوس معلومات د پاره کې کوئی نسبی عبدالله ما ته سی ویلې یا ورتب کې اوس راولېږي چې وګورو مثال دی نه جنرال صاحب وسه نه ځان نه صبر وکړه سبا په نو جنرال صاحب جنرال صاحب په منځ کې باندې راځي ګوره ما جنرال صاحب جدا خبره ده جنرال صاحب ورته وایي دوستان ته چې ما ستا په منځ کې بسوک نه راځي شیخ جان خبر ده زه باور وکړه هر څوک پیژنم او زه څوک راځي کوم زه خپل خو پیګه شیخه کنه تا قسم ده بلا ستا پیدا غسوک راوست راځي کړی چې دلته ماپ شي غپلې دي تا قران یو دغه وای زو ستاسو باندې شای نه سم ویلې چې کوم نفر په دې پوسې خبره وکړه جنرال صاحب ته پریګ د دسه به ته وډه زئی چې ته په پوم نه سي پرې د جنرال صاحب سره پیدا ډیر خپې پیګ ډیر سم نه لکه یو دنه کونی دی ترکیه یو دنه ما کې لیدلم ده اکبر پښتين وای عبدالله سره ما وخت تیر کړی دی په کوم ځای کې در سره وخت تیر کړی دی واسره چې به دې ورنه غوښتي وس بیا درته کوم شاعر ته عجیب وای عبدالله سره ما وخت تیر کړی ته ولي کامنټ کې دی بچو عبدالله دلته ګیره داسې ګیره چې عبدالله واتساپ کې اوشتکار راولېګا جنرال صاحب دی خاطر یو شین ده ها واتساپ کې اوشتکار راولېګا در لګم جنرال صاحب دی خاطر دی ما واتساپ کې یو کونجه راولېګا چې زلک سبا مستی په وکم یو کونجه راولېګا دې شاهین په شیشه ما السلام علیکم د ټیک ټاک بدمعشانو لک سړی ته وخت ورکوي لک سړی ویني یا لاندې ناس غریب سړی ولا کو څنګه راځي وعلیکم السلام ورحمت الله بدل کړی دا سړی مخ لري حاجی صاحب موږ د ټیک ټاک امر بالمعروف یو بدمعشان نیو بدمعشان نور دي
او نه بل خبردار امر بالمعروف دغه رقم امر بالمعروف دا رقم مسلې کوي نه خبره تا وکسه ګوره سړی مخ لري اجي شاینه سړی سټ لري سړی یو چی لري زنه مخ لرم نه سټ لرم تاسې وروره جان بيخي د ټیک ټاک کمرې کامره خلاص امر بالمعروف غیر کامره خلاص رښتیا خبره ده واسطه پوګل نظام ده ښه سچیر د واسطه ونه لري ولاکه د څوک راجګم کی جنرال صاحب موږ په نظر کې موږ نه ورزو راکه کدا غریبي بم تیر سي خیر د موږ بم پالور